دا حرام خور کله کله د حرام مال نه صدقه کوي. حدیث کې راځي ان الخبیث لا یمحو الخبیث، ناپاک شی بل ناپاکی نشي ختمولی، یو گندگی بل گندگی نشي ختمولی. گندگی که ختمه صفائی براولی نو علاوه گندگی ختمیږي. گنده زگه گنده جامه په پاکو بو صفا کیږي. نو د حرام مال صدقه الله نه قبلی. ان الله طیب لا يقبل الا طیبا، الله پاکیزه ده، پاکیزه مال قبلی. او د حرام مال صدقه که څوک وایي زه به صدقه ورکم خیرات به وکم د دې حرام مال د ګټلو ګناه به معاف شي، نو د حرام مال د ګټلو ګناه صدقې نه معاف کوي چرته، بلکې صدقه د سره قبلیږي نه، دا پردی مال دی.